په چین کې اوس کومې خبرې روانې دي څو یې مړه سولو او څنګه راواوړي په خدای قسم ته به قیامت همدا رقم دی خاص او ویډیو نه دی یو سړی چې ولاړ پر دا بله خوا راوړ په خدای قسم بس قیامت همدغه رقم دی په ګرد دنیا کې چین زموږ ډېر دوست دی د پاکستان په ګرد دنیا کې د مسلمانانو سره چې ډېر ظلمونه کوي هغه چین یې کوي بل څوک یې نه کوي عیسایان موږ ته تر یو حده والله رانږدې دي یهود هم موږ ته رانږدې دي اهل کتاب بلل کېږي چینایان دا دهریان دي دهریان د الله نه پېژني د الله د ذات منکره دي ټیک سلو او عجبه بله ده د قیامت یوه علامه دا ده دغه یاجوج ماجوج چې کوم دي دا خو نشانیان د الله رسول ویلي داسې مطلب پزې دي داسې سترګې دي دا تقریبا چینایان بیخي ډېر ورنږدې دي چینایان بیخي ډېر ورنږدې دي او د الله رسول فرمایي دوی خو بیخي ډېر هم دي او اتفاق هم ډېر لري د الله رسول فرمایي اتفاق هم ډېر نو الله به پر دې باندې یو بیماري نغف یې بولي نغف دا بیماري به الله ور باندې راولي بس دوی به مري په یوه ورځ به دونه مري چې انسان یې شمارلی نیسي دا صرف هغه علامات دي قیامت ته خپل وخت ډېر پاتې دا صرف الله مستر ښکاره کوي چینایان چې د مسلمانانو سره کم ظلمونه کوي توسط دوی د مسلمانانو څخه ټول 30-40 لکه څو پورته کښته مسلمانان دا ټوله بندیان کړي دي هېڅ شي ته نه پرېږدي هېڅ شي ته نه پرېږدي نو موږ به چیچ کوو عاجزانو موږ به تیاري کوو د مرګ و چې دغه پریشاني الله رب العزت په چین کې راوستلې ده پر موږ ته یې نسي راوستلی زموږ ښه ملګري سته په چین کې هلته سبقان وایي زموږ هغه ته دا هر میسیج سره کوم چې بغیر دا اوداسه مه ګرځئ هر سیکنډ توبه بس استغفار وایي استغفر الله د الله رسول فرمایي چې کله دا رقم عذاب راغلی مسلمانان هم په عذاب کې ورسره مبتلا شي اوس به سړی وایي چې دا کافران دي نو مسلمانان ولې ورسره مبتلا سولو د الله رسول فرمایي د قیامت په ورځ به دا کافران جهنم له ځي او مسلمانان به جنت له ځي پروا نه په دنیا کې ورسره یو ځای شوي په تکلیف په مشقت کې الله دې نه کوي الله دې نه کوي الله دې نه کوي زموږ الفان هلته سته تعلیم کوي زما خپل وراره هلته سبق وایي الله دې نه کوي الله دې د ټولو مسلمانانو حفاظت وفرمایي د ټولو مسلمانانو حفاظت وفرمایي خدا مکه دا خبره لا درانه ده چې زه کومه که خدا مکه یو مسلمان هم ورسره شهید سولا هغه د قیامت پر ورځ خلاص دی کافر چې دی هغه به نور د تباهي په خوا روان